مدینہ منورہ میں د جنان کلی دے خایستا او گلوارین د خوبان کلی دے. بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمن شهباز کاکی شابوس کلا چوتگی پا کاکی شیغ ترغلی و دازو کا د ذکر کری سے مدرسه شے د 15 حافظون دستربندی دو و یقینا چې په دغه حال کې بند د الله پاک لوی کرم او رحمت ته چې دې ته دا نعمت ورک ډېر د برکتینا او د رحمتینا ډک پروګرام دا ارسی چې په توسه بند وګوري. عمر فاروق دستربند خوشحالی دادا ټول مبارک شه حافظ محمد ذکر کړي خواري داسلو یا خوشحالی دادا ټول مبارک شه سلو یا خوشحالی دادا ټول مبارک شه زرا علی خان در خدمتي داسلو یا خوشحالی دادا ټول مبارک شه سلو یا خوشحالی دادا ټول مبارک شه د حفظ لوی درجه دی شکا مزیدی د حفظ لوی درجه دی په قیامت کې مزیدی دا قرآن دی وجه نه داسې کړي دي. نو ورنه دینی مدارس خوئی رہے غار حیران اونسا در ارکم پیرے مدینہ منورے پیرے کوفے و بصرے پیرے وجدے تاریخ پریتا یواد وے گھنٹے غوڑی چے بتفصیل سرائے بیناؤں بیا پہ ہندوستان شے دے دین دے بقا دے پورا پروردگار مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ دے دیوبند دارالعلوم بنیاد کشز دو عشق الہی او کتاب دا اغلی کلی دے چی کلا مولانا محمد قاسم صاحب دا بنیاد دے دارالعلوم دو بیو اعلانو کو چی دا بنیاد شوے اولینی تیجا آغا سڑائی لگئی چی چا گناہ کبیرہ کڑا نہیں او دے گناہ کبیرہ تصوری نہیں کڑا اے دیوبند دارالعلوم پا بنیاد شے 10 سڑی تیجا اولا گولا چی دے اغنون شیخ احمد حسینو یو حسین احمد مدنی دا اگه ورسته رو غلا دا یو چه بنیاد شه سیک تیجا لگئی دے اغنون شیخ احمد حسینو آروغای و دیوبند دارالعلوم شه اولینی تیجا اولا گولا. اللہ رب العزت جنت دے سترنا اللہ رب العزت تا ٹولتا جنت الفردوس نصیب فرمے دنیا تیرے دین کی دو قد ملک وزیر اعظم کا صدر وے کا جنرل وے ہاں سکھ ہمیشہ دے پرانا شکوتی کدا یہ وقت صحیح بیر کی دے خوکبه که عالم شله و حافظ شله به ندام باید شوی دنیا شادم و دنیا نباد دی بیادت تره ایره پا آخرت شادو د استوز چنڈی نزغمی و د مشتر چرگونا برداشت کئی ہو گئے جیسے مروائی پروانی کیم ویڑکا چه سکول تسی سبو مل صفان کپڑے مخ وینزلا نیر چروت شراونوی او میرتا چه کیم ویڑکی سی دعا کرده خویدن اگرنگ لنیل یا و میرون سا پکر ایس تو زنه ده پشتنا کهوں چه دا قرآن خدای مفت کرا نرا ادغ استوز یا مفتا ادغ مدرسہ مفتا دو تو بچی تا سباکا ہوئی او مریا پخوری کہ تو باور کئی پنکایا ور کئی ادغ سرا اللہ نا بغیر دے بلچا مدد نشتا زیک امداد نور کئی پا پاکستان سے چه ہر حکومت تردریمی پا دینی مدرسے ٹرائی کئی سیکوی چه دا سے دور شی و سیکوی چه دا سے دور شی
موجوده حکومت د تیر حکومت چې کیم تیر شو دغه د مدرسې رجسټریشن بند کړو وی چې داسې رجسټریشن وی کوي چې تو سه وی چې میش ست توی آوه مانه نو میلا چاغه باندې سوچو کو نو میل نه د ترک مولون جوړول د مصر مولون لیکلي خطبه ورتلا او د دیر عرب امامون میں کتلی دی روزانہ تازه زیره خري ابتدا کا ملا زیره خریدی تو سلمیز پسے گئی ہے نہ واخری زیره داسه علماء کوشش کوي چې داسه علماء جوړ شي نو میش دینی مدرسې دی ورته وی چې ما اتو سے د خیر نه متبادو خو سپی کورې کیه میر سره مدد ما کوي خو میش چړیه ما ان شاء الله العزیز اتو پدا معمولی چندا اتو پدا وړا وظیفه میرا مستقل علم جوړای اخشو فراد نہیں دکاوے نہیں او مکمل د قرآن حافظ وی تو سے پر رمضان سے کتلی آئی چه وڑی کی عمر ویڑ گئی پا پینزدہ سے اوڑے دے سے قرآن ختم کرائی واسو پیرے دوے سو پیرے پتہ روخے سے ویلے